خون کلر طلب نما استریم شی وقت مخیر شتولو غوچور اسات من بسیم گراند استان زایما چینوارم ان نه یوزل بیا ستا سو پچو پر کی ازریم او نن دست ورزی تاسو ته زده نګرار ولایت از افغانستان یو د تاریخي باغون معلومات درکم چې په دغه باغ کې د افغانستان هغه زیاتره پاچاهان چې په دغه باغ کې تیر شوی دي په دغه باغ کې ژوند کړی دی ملمانه هم په دغه باغ کې راغلي دي اوسېدلي دي اولته خپل شپې سبا کړی دغه باغ چې د نګرار ولایت نیملې باغ دی چې دته د نګرار خلک د میملې باغ هم وایي چې مملې باغ ولا وس خلک وایي ځکه دا ونم شو د نیملې په نوم نیملې په نوم ځکه چې دا په 400 کال مخکې دا د شاه جهان په وخت کې او دا په امر باندې دا باغ جوړ شوی و د هغه دې باغ ته خپل د لور نوم ورکړ چې د هغه د لور نوم نیمله و نو دغه باغ به د نیملې په نوم یادېده تر ډېره پورې په دغه باغ کې د امیر حبیب الله خان او د امیر امان الله خان پادشاهي هم تېره شوې ده چې دغه باغ 400 کال مخکې جوړ شوی دی او په دغه باغ کې چې دی د 400 څخه زیات د ناجو ونې دي 350 څخه زیات د چنار ونې همدا کم 600 څخه د فلیمنګ په نوم یو ونه ده هغې 600 څخه زیات دغه ونې هم شتون لري او موجود دي دغه باغ د امیر حبیب الله خان په وخت کې دی کې مهمان خانې جوړې شوې د ملمستیا لپاره همدا کوم د کوم ملمانه به چې خارج نه راتله د امیر حبیب الله خان په لیدو ته یاد اخلي چې کوم ملمانه هغه همدغې باغ کې اوسېدل همدلته ژوند کولو چې په دې باغ کې ټول نه هم و دا یوازینی باغ دی د افغانستان او په هغه ټایم کې هم یوازینی باغ چې دا په لاس باندې جوړ شوی و د دې دیوالونه چې ټول دي دا ټول خامه دي او په لاس کومې خښتې به شیدو اچولې بیا په هماغه باندې دا باغ جوړ کړی و دې باغ کې ډېرې جګې ونې دي چې هره ونه چې دا د 400 څخه زیات عمر لري همدې د خاطر زده ډېر دا ونه جګې هم تللې دي او غټې شوې هم دي چې زیاتره منځونه خالي شوې دي سي نیمه شوې دي زیاتره همدې د خاطر به دي کې د خښتو شاخه یې خښتې خې د خښتو دغه جوړ کړې چې دغه ونې هم سي پاتې شي ونه ولېږي چپه نشي نن سبا دغه باغ ته زیاتره د نګرار خلک ځي او هلته خپل وخت تېروي ساعت تېروي ډېر شین ځای دی د چکر دپاره ډېر ښایسته ځای دی چې دغه باغ د نګرار ښار څخه 2 کیلومتره لرې پرته ده او همدا کوم د نګرار ښار او د شاوخوا د ولسوالیو زیاتره خلک راځي دلته خپل وخت تېروي دې باغ کې دننه د شیریخو کراچۍ هم شته دی چې ډېر ښکلی شیریخ ورکوي او همدا رقم موټرونه هم شته دی چې د امیر امان الله خان کوخ کې د دوه عمارت هم جوړ شوی ول یا دوه تعمیر پکې جوړ شوی ول چې هلته بس د تجاران به راتلل هلته به اوسېدل د خارجي تجاران به چې کوم نګرار ته به راتلل او همدغې باغ ته تلل او همدغې عمارت اوسېدل چې د زیاتره خلک دې کې ول او امیر حبیب الله خان په دې باغ کې ډېر زیات کار کړی و چې په دې باغ کې د سرسبزۍ لپاره او ونو د پاره میوه دار ونې ډېرې زیاتې ښې چې د دې باغ کې انار ډېر زیات کېده همدا کوم د لوکا چې کومه میوه ده هغه هم کېده نارنج هم زیات کېده نو بیا په لږ څه وخت چې تېر شو بیا هغه نه دا د میوه دار ونې واغس ننګرهار ښار ته یې راوړلې او دلته فقط هغه بې میوې ونې پاتې شوې د چنار یا د سپیدار ونې پاتې شوې چې باغ ته ښایست او سوری ورکړی دی دغه باغ د 400 متر مربع مساحت لري مکمل شاطراف او دې باغ کې د 300 څخه زیات کاریګر ول چې هغه ټایم کې د امیر حبیب الله خان په وخت کې د 250 څخه زیات ول چې د دوه سرکردګي د یو انګلیسي باغبان په واسطه باندې چې نوم یې وایلډر په نوم شو د انګلینډ یا شیر خاص څخه و د هغه دغه باغبانی کول او د دې باغبانی مشر و همدار کوم د دې لاره چې کوم د مملې باغ کوم یو سرک چورغل دی کوم لاره چورغل دی شاوخوا ته د جګې جګې ونې دي چې دې باغ د په ورتګ کې ډېر ښایسته ځای جوړ کړی دی ښایسته منظرې هم جوړه کړې ورته چې کوم سیالان چې راځي د دغې لارې ته چې تیریږي د دې لارې منځ کې شاوخوا ونې دي همدا کوم پټي هم شته ډېرې د همدغې څخه تیریږي او نیملې باغ څخه مخکې چې ول د انار ډېر حاصلات به شاته ننګرهار ښار ته دم دي نیملې باغ څخه او شاوخوا چې کوم پټي ول د دې څخه لاسته راتله د امان الله خان په وخت کې دغه باغ کې یو د منظرې دپاره یو ځای جوړ شو چې د کابل خلک به راتله هلته به یې وخت تېرولو او شپې به یې سبا کولې هوټلونه یې جوړ کړه همدا کوم دوه عمارت چې ما ویلې هغه یې هم جوړ کړي ول چې د نورو ولسوالیو د کابل او د خارج نه چې کوم خلک راتلل هلته به اوسېدل
دا کوم ویل کېده چې دا د باغ شاوخوا چې کوم ځمکې دا هم امیر حبیب الله خان هغه وخت کې خلکو ته همداسې وایې کړی وه چې دوی پکې زراعت وکړي او خپل مالداري مخته یوسي او دلته کوم میوه چې لاسته دي دهغې څخه راتله دغه د حکومت ته ورتله او همدغه کوم لږ څه فایده به پکې د دیکانانو ته هم ورتله هغو به هم ترې ګټه اخیستله او فایدې به هم د هغې وخت حکومت ته تلې. امیر حبیب الله خان او همدار کوم د هغه زوی چې کوم و دې باغ ته ډېره پام و دې باغ نه یې ډېره ساتنه کوله همیش به د هغې باغ ته تله او خپل وخت به تېرولم چې شاه جهان خپل کتاب کې یو یادونه کړې وه د دې باغ په باره کې چې زه کله چې هند ته بېرته تلم ما په آخري ځل چې په کوم کابل کې افغانستان کې چې کوم وخت تېر کړی هغه د نملې باغ و دلته ما ښکار هم کړی دی په دغې ساحه کې نو دی خپل په هغه خاطراتو کتاب کې دې لیکلي ول او ذکر یې کړی و. باخی دننه داسې ځینې هم شتون لري چې د خلکو زیات پام ځان ته راوړی دی. پخواني د بابریانو وخت څخه هم دې کې کوم معمارونه پاتې دي لکه هغه د اوبو حوضونه چې دي پکې منځ کې چې هر حوض د یو متر کله اوبو ذخیره کوله دا رقم هغه د فوارو سیستم یې شوله جوړ کړی وه چې هر فواره د درې مترو کله اوبه به یې پاس اچولې او خلک به هلته تله او وخت به یې تېرولو چې د دوی د اوبو سیستم هم د ننګرهار ښار نه ورته تېر شوی و او د څخه چې هغه زیات اوبو کوم لاسرسی و د ننګرهار ښار او همدا کوم د نورو ولسوالیو څخه ورته کېدي چې دا نملې باغ چې دی یا د نملې باغ دا په څو ولسوالیو منځ کې موقعیت لري. شاوخوا نور ولسوالۍ هم شته دي چې زیاتره دغه د نملې باغ چې دی د ننګرهار د جلال آباد ښار ته نږدې دی ځکه نو جلال آباد ښار څخه اوبه او خلک ډېر زیات هلته ورځي او خپل وخت تېروي او همدا رقم هغه کومې ونې چې ما ویلې دغه ونې اوس هم د دې ونو کټ کول یا د له منځه وړل منع دي ځکه د دې ونو ډېر تاریخي ونې ډېر پخواني دي او ډېر ښایست دې باغ ته ورکړی که چېرته تاسو خپله ورشئ دې باغ څخه لیدنه وکړئ تاسو به ښکاري چې دا باغ څومره ښکلی او ښایسته ښکاري. په یو سایډ کې دې باغ د ګلانو باغچه هم ده چې څو مختلف رنګ ګلان هلته روزل کېږي همدا رقم د مختلفو بوټي هلته روزل کېږي د نارنج او د لیمو چې هلته به یې لږ عمر زیات شي لږ غټ شي بیا هغه د ننګرهار ښار ته خلک یې استوي او هلته یې بیا په نورو باغونو کې کاري شي هغه هلته میوه وکړي. ګران دوستانو ننګرهار ښار ډېر یو ښایسته او زبردسته ښار دی ډېر ښکلی او ښایسته ځایونه منظره ده ځایونه هم لري هوا یې ډېره ښه ده. په ژمي کې زیاتره د کابل خلک کوم چې مشرقي خلک دي هغوی زیاتره په ننګرهار ښار ته ځي او هلته ژوند کوي. نو ګران دوستانو تاسو ته مې همدا هیله ده چې خپل ښار پاک وساتئ هر هغه کثافات چې اچوئ خپل هغه کوم ځینې چې تاسو شوالي ښودلي عمل ته یې واچوئ ځکه نظافت چې دی جز د ایمان دی که تاسو چېرته خپل کور پاک ساتئ همدا کوم خپل چاپېریال هم پاک وساتئ سړک د باندې ځینې هم پاک وساتئ نو تاسو ته مې همدا هیله وم. نو تاسو نور په ټول تاسو ټول په لویو بهونکو الله تعالی سپارم. ښه وخت الله.